د کابل نیوز درنولیدونکو السلام علیکم. زه اسماعیل شاکر یم او تاسو د نن خپرونه ګورئ. په نن کې د کورونا وایروس د پراختیا له امله د افغانستان د ملي عوایدو د کمیدو پر دلایلو غږیږو. د افغانستان ملي عواید 60 میلیارده افغانۍ کم شوي. د مالیې سرپرست وزیر عبدالهادي ارغندیوال له رسنیو سره په خبرو کې ویلي چې د کورونا وایروس پراختیا د هیواد پر ملي عوایدو منفي اغیز کړی. ارغندیوال دغه راز وایي چې د مالیې وزارت ډیری عواید له ګمرکونو دي، خو په ګمرکونو کې فساد موجود دی. هغه ټینګار کړی چې د فساد پر وړاندې به مبارزه کوي او د هیڅ مفسد پر وړاندې به له زغم کار وانخلي. هغه دا نه دي ویلي چې فساد څوک کوي او مفسد څوک دی. بحث دا ده چې د عوایدو د کم راټولېدو پر وړاندې آیا یو ورځنی لامل هم کورونا وایروس ده؟ دغه راز د عوایدو پر وړاندې فساد هغه څه دي چې خپله وزیر پر اعتراف کړی، خو آیا په دې برخه کې مبارزه اغیزمنه ده؟ دا دې ته ورته نورې پوښتنې په نن بحث کې پرې غږیږو چې پر موضوع راسره دوه قدرمن مېلمانه بحث کوي. د مالیې وزارت ویان شمروز خان مسجدي او اقتصادي شنونکی احمد شاه ابراهیم به پر دې موضوع راسره وغږیږي. بحث ته ښه راغلی، دواړه ستړي مه شئ. مننه صاحب، ورځ مو په خیر. که دا بحث له مسجدي صاحب څخه پیل کړو. مسجدي صاحب، ستاسو معلومات څه دي؟ د افغانستان د ملي عواید تقریبا 60 میلیارد افغانۍ پورې راکم شوي. نور عوامل باندې که راته وغږیږي. مننه. کور ودان لکه څرنګه چې وزیر صاحب هم د مطبوعاتو سره په خبرو کې ویلي دي، په ګمرکاتو او د مالیاتو په برخه کې که موږ د 6 میاشتو راټول شوي عواید د 1998 کال د 6 میاشتو راټول شوي عوایدو سره مقایسه کړو، نو څه د باندې یا د 60 میلیاردو په حدود کې والی لرو. خو ولې بیا که موږ غیر مالیاتي عواید بیرته د ده سره یو ځای کوو، ټول ټال سره ضرب و جمع کوو، بیا د تیر کال په پرتله مجموعاً موږ د 15 میلیاردو افغانیو کموالی لرو. اما د ګمرک او د مالیاتو په برخه کې دقیقاً لکه څرنګه چې وزیر صاحب ویلي د 60 میلیاردو شاوخوا کموالی لرو. نو د کموالي علتونه خو مختلف دي. دمګړی په دې کال کې تر ټولو غټ لامل بدبختانه د کورونا مرض دی چې په هیواد کې دننه اقتصادي فعالیتونه یې بند کړل یا هم نیمه بند کړل، چې بعد باعث د دې شو چې یوه زیاته مقدار مالیه حکومت ته ورنه کړلی شي، ځکه چې منفعت نه وي، تجارت نه وي، نو بیا مالیات هم نه ورکړل کېږي. د دې ترڅنګ مو سرحدونه هم تړل شوي وو د ډېرې اوږدې مودې لپاره، او د وارداتو په کچه کې هم تقریبا 60% کموالی راغلی دی، چې دا باعث د دې کېږي چې کم افغانستان لکه څنګه چې تاسو پوهېږئ یو وارداتي هیواد دی او ګمرکات ډېر زیات عواید د وارداتو څخه لري، نو بنان چې کله 60% کموالی د وارداتو په هغه کچه کې یا په مقدار کې راځي، دا باعث د دې کېږي چې زموږ عواید هم ورسره راټیټ شي. خو د دې ترڅنګ د فساد شتون هم یو اصلي او عینده عامل دی. مالونه هغه رقم چې باید دقیق محصول شي نه کېږي، اسنادونه متاسفانه جعل کېږي او خلاف د اصل شي ګمرکاتو کې یعنې طی مراحل کېږي. قاچاق په دې هیواد کې ډېر زیات دی، متاسفانه په ټول هیواد په کچه څه د باندې 300 نقطې موږ داسې لرو چې هلته د مالیې وزارت شتون نه لري او د هغه ځای څخه قاچاق کېږي. دا مسله مو د امنیتي ارګانونو سره هم شریکه کړې ده. د دې ترڅنګ د دقیقو زیربناو نشتون لکه غټې اتوماتیکې ترازوګانې، منظم سکانرونه چې د دې زیربناو قیمت ډېر اوچت دی او بودیجه ډېره زښته غواړي تر څو ټول ګمرکات په دې سمبال کړو، ولې اوس مو برنامه ورته شروع کړې، استه استه به دا کار کوو. نو دا ټول علتونه چې سره یو ځای شي او فرار د مالیاتو چې ځینې اشخاص اصلا مالیات نه ورکوي، مالیاتو ته د یو قانوني وجیبې په توګه نه ګوري، اگر چې حکومت خپله ممکنه حده پورې غواړي د دوی سره د قانون مطابق دغه وکړي، خو بیا موږ امنیتي وضعیت ته چې ګورو نشو کولی چې په هر ځای کې قانون هغه رقم چې موږ وغواړو تطبیق کړو. مسجدي صاحب، را سره راټول کې باعث د دې کېږي چې سږ کال زموږ هغه عواید چې همیشه به یې سعودي سیر درلوده او یو کال نه په بل کال ته زیاتېدل، هغه کال دا ونه شو. مسجدي صاحب، څو بحثونه دي. یو خو دا دی چې تاسو اشاره ورته وکړه د کورونا وایروس د خپرېدو له امله او صادرات، واردات او ډېر سوداګریزې چارې په ټپه درېدلې وي چې عواید راکم شول. اوس تازه خبرونه داسې ګورئ چې یو خو الوتنې پیل شوې او بندرونه هم له پاکستان سره پرانستل شول د صادراتو او د وارداتو پر وړاندې، او دغه سوداګریزې چارې هم چې په ټپه درېدلې په تېره یوه میاشت کې بیرته پیل شوي دي. تاسو نه به دا پوښتو چې بالاخره مالیې وزارت اوس څه پلان لري، هغه زیان چې په تېرو 3 میاشتو کې ورته اوښتی ده دغه زیان به څنګه جبران کوي؟ تاسو سره دغه موضوع هم څېړم، ولې یو موضوع چې د فساد په برخه کې ده او هر څوک ورباندې بحث کوي
چې په ګمرکونو کې فساد دی او دلته داسې کسان ګمارل شوي دي چې هغوی د فساد لامل ګرځېدلي دي. د مالیې وزارت مسؤلیت مشخصا څه دی چې یوازې دا ووایي چې فساد شته که نه په وړاندې باید ګام هم پورته کړي؟ نه ګورئ، د مالیې وزارت صرف په دې مسله باندې صرف په خبرو باندې دغه هم نه کوي. تاسو کله چې ارغندیوال صاحب راغی په دې 2 میاشتو کې څه د باندې 400 نفر لوی څارنوالۍ ته معرفي شوي دي د فساد په تور باندې. نو مالیې وزارت خو دومره کولی شي چې د خلکو باندې که څه اتهام وي یا څه ابتدایي اسناد موجود وي هغه د لا څېړلو لپاره ولیږي اړوند اداراتو ته چې دقیقاً یې وڅېړي او د قانون مطابق ورسره برخورد وکړي. د وظیفې تعلیق هم د دوی صلاحیت دی، د وظیفې ادامه هم د دوی صلاحیت ده، متهم مجرم ګڼل هم د دوی صلاحیت دي، دستګیري، قانون، مجازات، زندان، ټول. وزارت مالیه خو یو پالیسي سازه اداره ده، که چېرته څه موارد ګوري اول داخلي د تفتیش اداره کوي، د هغه نه وروسته دوی کوي. د دې تر څنګ مالیې وزارت دا هم برنامه لري چې تر ټولو مهم بستونه په عوایدي او ګمرکي اداراتو کې باید آزاد رقابت ته ورکړي تر څو تر ممکنه حده پورې ورته پاک خلک راشي. دا اوس د مکتوب په ترڅ کې د خدمات ملکي کمیسیون ته د افغانستان تر ټولو لوی ګمرک د هرات ګمرک دی، ریاست ولاړه اعلان ته، 20 نور ریاستونه په مرکز کې اعلان ته ولاړل، مستوفیتونه اعلان ته ولاړل. اوس په دې باندې کار کوو چې څنګه د ګمرکاتو ریاستونه او نور ټیټ بستونه هم ټول د اصلاحاتو له طریقه راولو. د دې تر څنګ په زیربنا مو هم سرمایه ګزاري وکړه، کمرې مو وصل کړې، د ننګرهار ګمرک رسما د کمرو سره وصل شه، ډیجیټالي ترازوګانو باندې کار روان دی چې د سیستم ته وصل کو. نو مالیې وزارت صرف خبرو باندې بسنه نه کوي، اقدامات هم کوي. ولې بدبختانه په دې تیرو 19 کلونو کې فساد دومره ریښې ځغلولي دي چې په ووایم چې په هر ځای کې، په هر اداره کې، په هر شخص کې د دې هغه شته دی چې فساد ته لاس واچوي، نو ډېره غټه مبالغه به نه. نو د دې ورکول په 1 یا 2 یا 3 کالو کې هېڅ امکان نه لري. وخت غواړي، مبارزه به ورسره کوو، هوډ شته دی، منابع مو څه ناڅه شته دی، کار به کوو تر څو د حالت. مننه مجید صاحب. بیرته تاسو ته راګرځم. رحیم صاحب، تاسو عوامل څه بولئ؟ ملي عواید کم شوي دي او ډېر لوی رقم دی، 20 میلیارد افغانۍ د افغانستان په ملي عوایدو کې کموالی راغلی دی. یو علت پکې د کورونا وایروس بلل کېږي. ستاسو خپل ارزونه څه ده؟ قدرمن لیدونکو ته سلامونه او درناوی. ګوره شاکر صاحب، کله چې موږ د افغانستان د عواید خبرې کوو 3 عمده برخې دي. یو هغه زمونږ مالیاتي عواید دي، بل زمونږ غیر مالیاتي عواید دي، او بل زمونږ د ګمرکاتو عواید دي. نو کله چې مالیې وزارت لخوا ته راپور کېږي همدغه 3 سرچینې په پرله پسې ډول دوی هره اونۍ راپور ورکوي. په دې برخه کې مهمه دا ده چې دغه 3 عواید چې دي دا ستاسې هغه عواید دي، هغه سرچینې دي چې مسلسل دا باید جاري تاسې وساتئ. البته مرغه کله چې مالیې وزارت راپور ورکوي دوی به هغه بعضې عواید چې مثلا د افغانستان بانک دي دې ته موږ ون آف پیمنټ وایو چې دا د کال په اخر کې بیا په عوایدو کې رايوځای کېږي، دا پکې شي. نو دې سره مشکل لکه چې کله دوی دغه احصایې دغه شمیرې دوی موږ سره شریکوي، نو دغه د خبرو هغه تحلیل ستونزمن شي. په دې کې دغه عمومي عواید دي د بیلګې په ډول په د اپریل په میاشت کې دوی 12.7 میلیارده افغانۍ او شاوخوا د افغانستان بانک نه را انتقال کړي دي. نو چې کله موږ دغه عوایدو ته وګورو بیا موږ ون آن ون منت آن منت تحلیل لرو چې د سکل لومړی میاشت تیر کال لومړی میاشت سره موږ مقایسه کوو. نو چې کله موږ هغه مقایسه وکړو د 2 کلونو، نو موږ په دې نتیجه رسیږو چې زموږ د سکل دغه 45 میاشت عواید چې دي دا د تیر کال نه مخکې له کورونا نه هم کم و. کورونا خو مارچ کې راورسېده افغانستان کې، د حمل میاشت کې راورسېده، اما د حمل نه مخکې هم که موږ د جنوري میاشت د فبروري میاشت عواید وګورو همداراز که د 1190 او 1190 دغه نومبر او دسمبر میاشتې مقایسه کوو، نو موږ دې ته متوجه کېږو چې د دې نه مخکې چې کورونا را شروع شي زموږ عواید د تېرو کلو په نسبت باندې راکم شوي وو. کورونا راتګ سره سم د دغه نور منفي اغېز راپیل شو. نو دا دې خبرې سره زه موافق نه یم چې کورونا له کبله زموږ عواید راکم شوي دي. عواید د کورونا راتګ نه مخکې هم کم وو.
همدغه زموږ د عوایدو ستونزې وې چې په تېر کال 2-3 وارې د افغانستان بانک نه 7 میلیارده 6 میلیارده او بیا 9 میلیارده افغانۍ شاوخواته د مالیې وزارت ته انتقال شو چې په دې کې د پارلمان هم شور جوړ شو د نورو ادارو هم شور جوړ شو نو زموږ ستونزې هلته دي. اوس راځو چې په بخښنې سره مخکې مسجدي صاحب ځینې عوامل نور هم وشمېرل، یعنې د فساد خبره پکې وکړه، د اسنادو د جال خبره پکې وکړه او نور ډېر عوامل هم شته دي چې مسجدي صاحب ورباندې بحث وکړه. ستاسو خپله تبصره ورباندې دغه عوامل خو موږ په پخوانه درلودل، خو دوی یو لامل چې پکې دوی رايوځای کړی دی هغه دوی د کورونا خبره کوي. نو د کورونا موضوع هم داسې ده چې په ټوله نړۍ کې دغه تجارت په ټپه درېدلی دی، خو زموږ تجارت کورونا نه دی ځپلی، زموږ تجارت پاکستان ځپلی دی. زموږ 7,000 کانتینره 8,000 کانتینره په پاکستان کې په کراچۍ کې پیښور کې بیلابیلو ځایونو کې ولاړ دي. نو که چیرې پاکستان تر څو پورې موږ ته اجازه رانکړي کورونا یې پلمه رانیولې ده، پلمه کورونا رانیولې ده او هره ورځ یو نوې ډرامه کې کله وایي چې درته 250 موټر پرېږدم، کله وایي چې اونۍ کې 3 ورځې پرېږدم، کله وایي چې صادرات پرېږدم واردات نه پرېږدم. نو دوی په دغه پلمه باندې موږ راایثار کړي دي او له بده مرغه زموږ حکومت دغه ستونزه چې موږ تل د پاکستان سره درلودله حل کړې نه ده. نن د کورونا په پلمه باندې هغوی زموږ دغه مالونه درولي دي، که نه دغه 7,000 موټر که چیرې انتقال شوي وو موږ زموږ چابهار بندر عباس لارې نه زموږ سوداګرو ته ستونزې نه وي. نو دغه 7,000 کانتینرو عواید هم که تاسې شامل کړي مسجدي صاحب مالی وزارت کارمند دی، دوی که دغه حساب کې دا په میلیونو ډالر کېږي. خو په دې برخه کې څومره چې وسته رحیم صاحب دا خو درسته ده د پاکستان سره چې زموږ تجارت باندې کوم بحثونه شوي دي او په کوم عوامل په دې برخه کې یادېږي ډېر بحثونه هم په دې موضوع شوي، خو هغه څه چې مالی وزارت مسؤلیت راجع کېږي په دې اړوند باندې څه دی؟ هغه دا دی چې ګورئ کله چې مالی وزارت ته بحث راجع کېږي او موږ تاسې د فساد خبره وکړه، مسجدي صاحب هم اشاره وکړه چې دوی اقدام کړی دی. زموږ د مالی وزارت د فساد موضوع نوې نه ده، خو زما دپاره جالبه موضوع دا ده چې تېر کال ولسمشر ماړۍ له خوا ته یو حکم صادر شو چې په هغې کې وویل شو چې د مالیې وزارت مالي واحدونه چې د دوی به تفتیش نه کېږي، د دوی نه به پوښتنه نه کېږي. سیګار خپله په دغه موضوع باندې خپلې نیوکې ښودلې وې. نو چې کله یوه اداره په شفافه ډول کار کوي او دې ته ژمنتیا لري چې په شفاف ډول کار کوي، ولې دوی غواړي چې د څارګرو ادارو مخه ونیسي؟ ولې دوی غواړي چې شفافیت رامنځته دلته تفتیش ونشي؟ نو دلته یعنی که چیرې دا خبره چې زه کوم دا تېر کال د جون نه دغه یو کال تېر شو، یو کال وروسته نن دوی دا 80 خلک نفرو لیست په بازار کې نیسي یا د دوی په وینا باندې 400 کسانو لیست دوی مطبوعاتو ته راوباسي چې دا موږ دغه په دې برخه کې موږ اقدامات کوو، موږ د فساد سره مبارزې برخه کې جدي کار کوو. نو لویه ستونزه دلته دا ده چې هغه څه چې هغه کړنې چې دلته ترسره کېږي همدغه همدلته موضوع په پوښتنه هم دلته را پیدا کېږي چې کله بیا حکومت د نړیوالو نه قرض اخلي بیا پور اخلي، خلک باور نه کوي، خلک نیوکې کوي، خلک مخالفتونه کوي، ولو که دغه قرض اخیستل په دغه شرایطو کې زموږ دپاره اړتیا وي. همدا راز کله چې د یو نویم کوډ بحث راځي بیا په ده باندې صفایي راځي او ځواب وایي مالی وزارت له خوا ته خلکو دپاره د باور وړ نه دی. نو دا دی چې یو خوا ته تاسې د تجارت په برخه کې د شفافیت په برخه کې او د فساد په برخه کې تاسې ستونزې لري، بل خوا ته تاسې نه غواړئ چې ستاسې تفتیش وشي. نو طبیعي خبره ده چې بیا به فساد په مخ کې چې ستاسې کوم غبرګون ده او تاسې کومې دعوې کوي هغه به خلکو دپاره د منلو وړ نه وي. بېرته راګرځم تاسو ته مسجدي صاحب په همدې موضوع که لږ تبصره ولرئ. دا موضوع پارلمان کې هم ډېره جدي شوې وه، پارلمان کې هم ډېر بحث ورباندې شوی و. خپله د ولسمشر لوري چې د مالي وزارت په برخه کې کوم نوي فرامین ورکړل شول، حتی د مالي واحدونو د تفتیش څخه لکه د مبارکولو خبره وشوه. ستاسو ځواب څه دی؟ ورې سر باید په مسایلو باندې ډېر دقیق خلاص کړو تر څو عامه اذهان خراب نه کړو. مسله ډېره مهمه او حساسه مسله ده. تاسو په هغه حکم کې وګورئ، په حکم کې لیکل شوي چې دغه اداره د مالیې وزارت په کارونو کې د مداخله نه کوي. په هیڅ ځای کې د نظارت او د تفتیش خبره نه ده شوې. تاسو دا اوس ولاړ شئ څارنوالۍ ته، امنیت ملي ته او ورته ووایئ چې دغه د جون نه د همدې حکم نه رادې خوا آیا یو وار هم شوی دی چې دوی راغلي د تفتیش لپاره او د مالیې وزارت ورته ویلي دي چې موږ تفتیش نه کوو؟ مداخله څه شي ته وایي؟ مداخله دې ته وایي چې د موټر په سر باندې د سړک په سر باندې موټر روان دي، پولیس یې راګرځوي راولي ګمرک ته وایي زه غواړم دا تشریح کړم. ته چې کاره یې چې ته اموال تشریح کوې،
تشریع د اموال خو د ګمرکاتو کار دی، د مالیاتو کار دی. یا مثلا موټر کې راګرځي هغه موارد و چې رئیس صاحب جمهور وویل چې د مالیې وزارت په کار کې مداخله مه کوئ، او دا هم د خصوصي سکتور په غوښتنه وه. 1 کال نه 2 کال نه 3 کال نه را په دې خوا تاسو ولاړ شئ، د څارنوالۍ نه پوښتنه وکړئ، اداري تفتیش نه پوښتنه وکړئ، د امنیت ملي نه پوښتنه وکړئ، د مرکز عدلي و قضایي نه پوښتنه وکړئ. هر میاشت هر 2 میاشتې دوی خپل څېړنې کوي او د مالیې وزارت لخوا نه هیڅ مشکل ورته نه دی پیدا شوی. دویمه مسله دا ده چې کله تفتیش کیږي باید هماهنګي موجوده وي. اوس موږ په خپل مرکز کې خبر نه یو، زموږ یو ګمرک ته 15-16 نفر ورغلي، د یو والي صاحب یا د قومندان صاحب په یو امر باندې موږ غواړو تفتیش وکړو. نو آیا هغه اداره په خپل سر باندې باید تاسو ته اجازه درکړي او که دلته بله اداره په مرکز کې لري چې تاسو باید د هغې سره همغږي وکړئ؟ بعضې احکامو ته باید وګورو، هغه الفاظو ته وګورو، هغه هدف د احکامو ته وګورو مخکې د دې نه چې په نورو مواردو باندې. پارلمان کې هم دا موضوع ډېره توده ده، اوس هم بحث کېږي پې چې مالي دا اوس هم ګورئ، زه تاسو ته وایم، تاسو مطبوعات یاستئ، تاسو د لوی څارنوالۍ د ویان نه پوښتنه وکئ یا د اداري عالي تفتیش نه پوښتنه وکړه، آیا داسې وخت شوی دی چې تاسو مالیې وزارت ته د تفتیش لپاره ورغلي یاستئ او دوی تاسو ته نه ویلي؟ خو یو وخت کې د مالیې وزارت د ویشلو موضوع مطرح شوه، که څه هم هغه بیرته واخیستل شوه، خلکو سره په همغه وخت کې هم دغه شک پیدا شوی و چې مالیې وزارت کې داسې څه دي چې د ارګ لخوا ډېر تر فشار لاندې ده ورته د دغه د ویشلو موضوع هم په همغه وخت کې په ادارو باندې مطرح و. خو رئیس صاحب جمهور چې څه اقدام کوي، د رئیس صاحب جمهور په نیت خو زه نه پوهېږم، خو کوم موارد چې موږ په هغه کې واضح لیکل شوي وو چې د اداراتو د بهبود د مؤثریت په دې موخه باندې ولسمشر داسې یو پرېکړه کړې. اوس هغه د مملکت ولسمشر دی، هغه که پرېکړه کوي التمن به ځان ته دلایل لري. زه په دغه ظرفیت کې چې فعلا کار کوم نشم کولی چې د ولسمشر د دلایلو هغه اصلي هدف او دا باندې پوه شم. اما بیا چې وروسته ارغندیوال صاحب راغی او دوی سره بیا په منځ کې خبرې وکړلې، په هر موافقت چې وه هغه مسله د منځه ولاړه. اما کله چې موږ د مالیې وزارت د نظارت او د تفتیش دا خبرې نشته، مالیې وزارت د همدې مملکت وزارت دی، همدې قوانینو ته تابع دی، داسې قانون داسې اداره نشته چې هغه د وزارت مالیې تفتیش وکړي او موږ ورته وایي چې موږ تاسو نه پرېږدو. ولې ولایاتو کې که چېرته زموږ ادارې ته څوک د تفتیش دپاره ځي، هغه باید د مرکز سره هماهنګي ولري تر څو موږ پوه شو زموږ ادارې ته څوک ورځي، آیا هغه مامورین شته دی نشته دی، او که هسې یو څوک د مکتوب په لاس ور روان دی چې زه د ګمرکاتو تفتیش کوم. ځکه دغه خپله ناقانونه او دغه عدم هماهنګي په صورت کې تفتیش دا خپله فساد ته لاره جوړوي. هر شي ورته وایي والا ګمرک کې فساد دی، ما ته څو راکوئ که نه زه په تاسو باندې ګزارش جوړوم. دوی ته څه وایي؟ نو مسله دا ده چې باید دقیقا متوجه اوسو، د احکامو هغه کلماتو ته وګورو، د هغه نه وروسته بیا هر څه موږ تاسو ته وایو. اوس که ډېر لنډ یو څو خبرې په دې باندې مو کوي راته چې عوامل موږ د ملي عوایدو د کمولو باندې بحث وکړو چې بېلابېل عواملو اوس تجارت هم پیل شو، صادرات او واردات هم تقریبا په نورمال ډول کېږي. دې مسلې ته دم ګړۍ د پاکستان هیواد سره د هفتې 6 ورځې هم صادرات شروع شول د دوشنبې ورځې نه، البته په دغه اونۍ کې، او هم د هغه خوا نه بیرته واردات راځي چې د هفتې تقریبا 500 تر 600 موټر راپرېږدي. ولې دا چې پاکستان د موټرونه راپرېږدي نه راپرېږدي، د مرز اخوا ته تجارت ولې بهانې جوړېږي؟ دا د دې لپاره د ولسمشر د حکم په اساس د صنعت او تجارت وزارت د وزیر په سرکردګۍ کمیټه موجوده وه. ګمرکات یو تطبیقي اداره ده، که دروازې خلاصې وي موږ محصول کوو، که بند وي موږ محصول نه کوو. نو بنان په هغه مواردو کې وزارت مالیې داسې مستقیم دخیل نه هغه باندې څه مجلس زما سوال بل ځای کې و، مجلس زما سوال د آینده لپاره ده. اوس خو تاسو ویل چې تجارت بند و، سوداګري او بېلابېل عواملو په اساس باندې عواید کم شوي وو، اوس څه پلان دی چې دغه عوایدو کې چې کوم زیان رامنځته شه د دې جبري لپاره؟ دا کوم شی چې د لاسه ولاړ دی هغه خو بیرته نه راځي، ځکه واردات ونه شول، مالیات ورنه کړل شول، نو هغه خو موږ نشو ویلی چې موږ کولی شو په آینده 6 میاشتو کې دا 20 میلیارده جبران کړو. هغه خو امکان نه لري، ځکه خو چې فعالیت اقتصادي نه وي، دوران د پیسو نه وي، مالیې ورکړه نه وي. ولې اوس چې حالت آهسته آهسته بیرته نورماله کېږي، زموږ هم پلان همدا دی چې د حالت مطابق موږ باید خپل عواید بیرته جوړ کړو، او وړاندوینه مو دا ده چې د مالي کال تر پایه پورې به موږ ایله وکولی شو تر 160 میلیارده افغانیو پورې موږ ملي عواید راټول کړو. اما دا به نه دی چې موږ کوشش نه کوو، تر دې که زیات هم شي موږ همیشه راټول کړي او بیا هم کوشش. بیرته راګرځم د پاس جنبندي کې بیا هم راګرځو. رحیم صاحب تاسو هم که تبصره لرئ مشخصا فساد سره د مبارزې په برخه کې د هغې د اغېز په اړه؟
ګورې کله چې موږ یو مکتوب ګورو، کله چې موږ اسناد ګورو، طبیعي خبره ده موږ لولو، هغه الفاظو ته ډېر په دقت سره ګورو، بیا د هغه په اساس باندې موږ خبره کوو. دلته موضوع د انټرفیرنس نه ده، دا طبیعي خبره ده، د مکتوب خبره د مکتوب ضرورت نشته چې تاسو وایئ چې ادارات د بل ادارې کې کار نه لري، طبیعي خبره ده، هغه ته موږ انټرفیرنس وایو. زه به غلط پوه شوی یم، خو کېدای شي بیا سیګار هم غلط پوه شوی. د سیګار وایي مونیټرینګ نظارت ته وایي. نو نظارت د بیا مسجدي صاحب تشریح کی چې په کومه معنا ده. یو موضوع، بل موضوع دلته دا ده چې بې له شکه د عوایدو راکمېدل د دوی صرف د راټولولو مسؤلیت لري، خو چې کچېرې عواید په شفافه ډول نه راټولېږي نو مسؤلیت بیرته دوی ته راګرځي. او کله چې دوی خپله وایي چې دلته فساد ده او فساد شتون لري، د هغه له کبله د عواید راکم دي، دا په دې معنی که تېر کال هم کچېرې د فساد سره جدي مبارزه شوې وه او د عواید یو څه د فساد د کچې راټیټېدو له کبله عواید لوړ شوي وو، شاید اوس هغه څو میلیارده افغانۍ چې موږ د افغانستان بانک نه راواخیستې او دلته مصرف کړلې هغه به په دغه وضعیت کې نه و. بل دا دی چې تېر کال تاسې د نړیوال بانک راپورونه وګورئ، نړیوال بانک راپور کې دوی ویلي دي چې ولو چې زموږ دغه په یو نه یو لارې باندې موږ دغه عوایدو دغه سلنه لوړه کړله، د کچه لوړه کړله، او تېر کال نه دوی چغې وهلې چې په هغه امکانات، هغه فرصتونو، هغه سرچینې چې افغانستان حکومت په کار اچوي هغه په وچېدو دي، د باید غمه وخوړلی شي. نو دا دی چې کله همدا لامل کېږي چې دوی په یو نه یو شکل باندې د IMF هغه ټارګېټ ترلاسه کړي، IMF ته ښه راپور ورکړي، خو دا د سره راتلونکي دپاره نه لري. بل دا دی چې شاکر یو دقیقه وخت نور راکړي، بل دا دی چې مالیې وزارت ته نه د راټولولو مسؤلیت نه لري چې عواید راځي موږ یې راټولوو، چې نه راځي نه کېږي. ادارې په هماهنګۍ کار کوي. مالیې وزارت مسؤلیت لري چې وروره زما د مالیې هغه ټارګېټ زه عوایدو ټارګېټ نشم راټولولی، نو لطفا سوداګرۍ وزارت سره، خارجي وزارت سره، د افغانستان سفارت سره په پاکستان کې دا ګډه باندې کار کوي او دوی د ستونزې د حل لپاره کار کوي تر څو د عوایدو باندې هغه منفي اغېز رانشي. دا تنها د عوایدو موضوع نه ده. کله چې ستا 2000 کانتینر په پاکستان کې بند شي، بیا تا ته کله وایي چې زه 50 پرېږدم، کله 100. دلته په افغانستان کې ستاسې خصوصي سکتور ته ضربه رسېږي، نو کله چې خصوصي سکتور ته ضربه ورسېږي بیرته ستاسې هغه د بل هغه رو چې د تاسې چې د ټیکس ریوینیو یا د مالیاتي عوایدو خبره کوي هغه بیرته راټیټېږي. رحیم صاحب همدا عاملونه دي. یو سوال دلته کومه رئیس لپاره کار کوي، لاملونه باید تاسو اډرس کې هغه ته پاملرنه وکړئ. په بخښنې سره یو سوال دلته دام کوم چې د مجلس د خبر نظم یو برداشت دام ده چې فساد په یو میاشت کې 2 میاشتې یو کال کې نه ختمېږي، وایي ځکه ډېرې پراخې ریښې غځولې دي. یوه موضوع بل دا ده چې د ښکاري چې د مالیې وزارت د رهبري نوي کېدلو په برخه کې هم یو ډول اطمینان ورکول کېږي چې له دې وروسته به په دې موضوعاتو باندې کار کوو، له دې وروسته به مثلا فساد سره مبارزه کوو. په دې مورد ستاسو ارزونه څه ده؟ ګورئ دلته دا ده چې په افغانستان کې دغه تېره دوره کې په ادارو باندې چې کومه خندا شوې، کومه ټوکه شوې، په تاریخ کې نه ده شوې. ستاسې معین 6 میاشتې کې بدلېږي. ستاسې د اقتصادي هغه پایې چې دی، د اقتصاد وزارت، د مالیې وزارت، د سوداګرۍ وزارت تاسې په سرپرستانو باندې چلوي. نو چې کله ستاسې رئیسان سرپرست شي، ستاسې وزیران سرپرست شي، تاسې په شکل باندې خپل کارونه تعقیبولی شي. ارغندیوال صاحب راغلی دی 6 میاشتې، هغه بریفینګ ته اړتیا لري تر څو هغه په دې ټولو پروسو سیستمونو باندې پوه شي، بیا دا کار شروع کړي. همدا لامل دی چې دوی وایي چې زموږ عواید د کورونا له کبله راکم شوي 20 میلیارده، زموږ عواید د کورونا نه مخکې راکم شوي وو. ډېره مننه. ستونزه دا چې ستاسې کله ادارې پیاوړې نه وي، هغوی ستاسې ستراتیژیکې موخې نشي ترلاسه کولی. کله چې وزیر 6 میاشتې پس، یو کال پس بدلېږي، نو هغه ستراتیژیکو موخو باندې تمرکز نه کوي. د هغه تمرکز ورځني چارو باندې تر څو د میاشت 2 کې د یو څه نتایج وخوري په خپل ځای پاتې ځکه دی پوهېږي چې کال په یا 6 میاشتې وروسته به دی په خپل بازي باندې نه وي. چې کله تاسې یو چا ته 15 کاله وخت ورکړي نو هغه بیا ستراتیژیکو موخو باندې کار کوي. ډېره مننه رحیم صاحب، وخت تمام دی. صادراتو ملي ستراتیژي، د وارداتو ملي ستراتیژي باندې کار کوي. رحیم صاحب وخت خلاص دی، یوه جمله وخت لرو. مجلس صاحب تاسو فقط یوه جمله کې یا 2 جملو کې راته ویلی شئ ستاسو راتلونکې خبره او د پای خبره که چېرې راته وکړئ ډېر لنډ. د پای خبره خو دا ده چې موږ باید هغه معیار سیګار ونیسو، معیار دا ونیسو چې ادارات څه وایي عملا څه روان دي، دا یوه مسله. دویم کوم موارد چې د هماهنګۍ په اړه وویل شول هغه د وزارت روزمره کارونه دي، هغه زه فکر نه کوم که هغه حتی په دې باندې څوک فکر وکړي چې دا نه کېږي، هغه روان دي، هغه ته د خبري مسلې اهمیت هم نه لري.
ولې مسؤلیت د چا دی هغه متفاوته خبره ده. نو وزارت مالیې ټیم په دې باندې کار کوي چې ملي عواید بیرته زیات تر ممکنه حده پورې د قانون په چوکاټ کې پرته د دې چې په خصوصي سکتور باندې ناحقه فشار راشي، ځکه خصوصي سکتور ته مناسبه بستر برابرول دا هم زموږ مسؤلیت دی. حالاتو ته امیدوار یاستو، مرض مخ په کمیدو، صحت عامه د خبرو په اساس البته. نو هر څومره چې وضعیت مرض ښه کېږي، حالات نورماله کېږي، مالی وزارت به هماغومره ښه وکړي. ډېره مننه. او رحیم صاحب ستاسو وروستۍ خبره هم اورو. دا د چې تر څو پورې د مرض هغه لاملونه تاسو له منځه وینئ، تاسو هغه سمپټمز یا شواهد باندې تاسو د منځ نه شئ تللی، تر څو چې زموږ د تجارت موضوع حل نشي، ستاسو د اقتصاد او عواید نه لوړېږي. نو دوی د عواید لوړولو هڅه کوي او هغه بلې موضوع ته توجه نه کوي. نو دا چې تر څو موږ عواید لاملونه له منځه وینو، زموږ بدبختي به همداسې موږ باید بدیل لارې باندې کار وکړو تر څو سوداګر ته خام مواد په وخت راورسېږي، د تولید وکړي، صادراتو په برخه کې کار وکړي او په کور دننه هغه نرخونه په کنټرول کې پاتې شي. ډېره مننه. اقتصادي شنونکی احمد شعیب رحیم او د مالی وزارت وایان شمروز خان مسجدي و چې په هیواد کې د ملي عوایدو د کمیدو پر دلایلو راسره غږېدل. زموږ بحث همدومره و، تر بیا مو الله مل شه.